मुश्किल आसाना शाह मर्दाना फअल्ला ग्राना या सखी जान या मुश्किल आसाना शाह मर्दाना फअल्ला ग्राना या सखी जान। चुकने ने और आज दोस्तान रफीक शिनवारी दा डाले शिविदा और डीर पोहान लिकवालान कलमकारान या दहागी दा मकतब मुरिदान चिपूखा दी मवाद वसर डीर दी खबर अपतरी बपी की गी नो खबर दावी चिसब दा मुशिके पर रुख बांदे योसो खबर योकम चूंकि उस्ताद रफीक शिनवारी यो मुसीकार म्यूजिक डायरेक्टर रेडियो स्टेशन पेशावर ब्रास कास्टिंग और म्यूजिक डायरेक्टर पाकिस्तान एफसी फोर्स होम ओ अवल बसा दवायम चे मौसीकी सदे म्यूजिक एंड म्यूजिकल साइकोलॉजी जमा नने मौजू मौसीकी और द मौसीके नफसियात थी मौसीकी तखलीक शिविदा द यादाश्त महफूज कोनो द पारा मौसीकी तखलीक शिवि द यादाश्त महफूज कोनो द पारा यो आंसर दे द बरतानी मो शहूर मौसीकार रॉबर्ट जटोरे वही ची मौसीकी द दिमाग यो खास खिस्सा खुशालवी और हरकत की रावली ब्या वही ची मौसीकी और दूसरा मुंह मुसलसल वास्ता लरू यानी मौसीकी मुंह बार बार औरू खगवाई कलच खो मूला यो संदरा गजल या यो नजम खास्तो लगी नो खगमु ब्या ब्या औरू दा सिर्फ द यो मुख्तसर वक्त द पारा नवी मिसाल बतौर बांधी मुंग मौसीकी या गजल दरिंदा लस काला या शल काला मख और दलेवी नुहागा मौसीकी मुंग पजवन के दोबारा दोबारा और औदा द मौसीके यो गैर मामूली अंदाज के जमुन पयात की ताज़ा भी औदल तयोबल आंसर मुखामख राजी मौसीकी न सिर्फ यादु न जवन दिखाई बल्कि जज्बात खुम उचतई द नरे योबल अजीम मौसीकार अमरोसो वाई चे द मौसीके और यादाश खिरदुल वाला मरीज द मौसीके पर जरिया खपल यादाश राजोंदिकोली खुमशी खुदे दुकड़ी चे हर पुख्तून द नरे उस्ताद रफीक शिनवारी बखफल जड़की जवंदे और साथी डेरा डेरा मानना पच पखला द जवन किरदार तेर शो ख्वाके मिस्तड़े स्तड़े यार तेर शो पचो पखुला द जवन किरदार तेर शो ख्वाके मिस्तड़े स्तड़े यार तेर शो प्रेवतिन्वल तपसल गो के वायम प्रेवतिन्वल तपसल गो के वायम जमद मस्ती ज्वानी वार तेर शो ख्वाके मिस्तड़े स्तड़े यार तेर शो बचो पखला द जवन किरदार तेर शो ख्वाके मिस्तड़े स्तड़े यार तेर शो वही मड़ा खागा छे ननुम नई निशान वी मड़ा खागा छे नई नुम नई निशान वी तल तर तल पख नाम खाई खागली यकीनन छे उस्ताद अरवाखाद रफीक शिनवारे पो द पुख्तो पो मूसीकाय के और पो तारीख के
همیشه د پاره یاد وی تمون ګډیر زیات ستر سندرغاړې ډیر زیاتی غزلې لوبي چربی تی او د جون بشمیرا داسې اسناف چې هغه پختو سره ریلیټډ دي په خپل جون کې هغه ځای کړی دي مختلف سندرغاړو سره هغه وینا کړی ځانلې هم ډیر زیات کیسټ البمې کړی دي زما اشاره ده ښاغلی محترم جلیل شبنم صاحب ته چای راشي او مونږ د ټولو ته یو ښایسته شان پیغام ورکړي او دې سره سره د موسیقۍ په حوالې سره لږ ترنم هم راته وکړي موږ ډېر زیات خوشحاله شو مولا الله مولا یا ما واخلې یا واخلې دغه ښکلې یار زما یا ما واخلې یا واخلې دغه ښکلې یار زما الله مولا الله مولا یا ما واخلې یا واخلې دغه ښکلې یار زما یا ما واخلې یا واخلې دغه ښکلې یار زما الله زبر تبایم چې زتا باندې مینا یما اشنا میرا توای چې زستاد سر دخمن یما الله مولا الله مولا یاڑن می کې پستر گویا نصیب دیدار زما یاڑن می کې پستر گویا نصیب دیدار زما الله مولا الله مولا یا ما واخلی یا واخلی دغه خلې یار زما یا ما واخلی یا واخلی دغه خلې یار زما پخل ساتی یوا دغه درغل په زړګي بالا کډیر مینت کوما مینت اورید چا کلا الله مولا الله مولا اکو دو کو دیار رکو د زړه قرار زما اکو دو کو دیار رکو د زړه قرار زم جانم بخغرا تاونه کړی او کد خزی سر تینی ما ڈوب شاما او لحد سمجھوڑ کا استازا استازا نو او زو جانان بو سر یو لحد لزنا بیرو رخور پکلی راغ لنو کراغ لنو کوش په بچا کر کوم جانان دې بد په ما ثبوت کینو ابي بد زلچی بدوی جلا رازی نا او ارمان بو کی وخت بتیر وینو چکی کونډو دیور کا دبل کا کما او بسته پټول فیصله دی او سوق چ په مخیار ساتي غم جن بوي او بسته پټول فیصله دی او اخیر مشد زوانانو محفلو ډیر خلک راته وي مشر چې تاسو د رفیق شینواری صاحب سره رشتہ څه ده د مات پر لګي تاسو تر دې او د تر نه علاوه دا غي ګونو ما کړی دا د ما خور را کوي په ځوی واده دا ها مطلب تاسو غني رشتي دي او او د رفیق شینواری صاحب نور بچیشتا یاره دا غي د زامنو او امړې دي ها او سلور لوریانی دي ها پور ودانې مړه
نہ کور ودانی جوندے دا خو بس بیمار دا غریب نن سبا جون سنگتی رہی گی دا میرا غ پکٹ پرتا دا دوانی میں مشتے ہوش وی ہاں پ بدن زخموں نہ لگے دل ہاں دی کم دے کیوسی گی دا ڈب گرے ستار شاہ بچا کے ستار شاہ بچا کور خپل لے کور خپل دے آو ہاں نو ددید خوراک خاک ذریعہ معاش سدی بس دما کور والا والا خوراک ورکئی نو تاسو سکار کوئی یار زکو بیکار گرزم ہاں آو بچی رشتہ بچی میں نشتہ ہے اور دور میں دبا ہاں آو در رفیق شنواری سے السلام علیکم زیر مشکوریم دا دے کمیونٹی دا جدی مولا بلنا راک پا دے خپل پروگرام کی آو دا چونکہ منگا ذہنی طور سرا تیار نورا غلی بلا خبر دا رفیق شنواری سے په حوالہ باندې پختو کی زکه چاغوی په خپل د موسیقي د الف بنا خبر نو کم چ مطلب انسټرومنت او نه پاغه باندې پویدل خو پیدایشی چې کوم هغه موسیقارو هغه پیدا کړ الله نو کم طرز یا کم سیس چې بناغه د وجود نه داغه د ذهن نه راوتو نو هغه با په پختنی قوم کې یا په غادبی حلقو کې ځان تلر جوړولا نو دغه و چې موسیقار یا شاعر کم چې تخلیق کار خلق دي نو دغه پیدا کیږي جوړیږي نه بل رفیق شنواری صاحب چې څومره کار کړی د پښتو لپاره نو هغه پښتني قوم خوښ کړی دی او په ادب کې هم هغوی ډېر لاس دی او کله چې پښتو کې کلاسیکل راتلو نو هم د هغوی په لاس باندې راغلی وو لکه هغوی یو دوه کلمونه ریکارډ کړي وو کمپوز کړي وو لاړ کمې نظر شي زبستا لارې ته ګورم اوس د یادونه افسانې ښکاري چې دا په پښتو کې په اول ځل باندې کلاسیکل رنګونه راغلي وو نو خبرې خو ډېرې دي او ټایم لږ دی خو زه به یو کلام تاسو سره شریک کړم د ملګرو په اجازه سره د دې ټولنې د ناصر افریدی د دانیال او دغه د ټولو ملګرو ډېره ستاینه کوم او دې کار ته او دې معمولی غوندې کوشش ته ډېر لوی نظر باندې ګورم چې د ښاغلي رفیق شینواری استاد په اعزاز کې یو غونډه جوړه کړله او دلته کې د خپل وس مناسب یو کار وکړو او هر ځل موږ سره دا وعده کوو ته وایو خو په دې ملک او په دې خطه دې الله ښایسته وخت راولي چې مونږه دنیا ته وښیو چې د رفیق شینواری غوندې لوی موسیقار څنګه منزل په کار دی زه مانه چې څوک په انټرویوز کې مختلف ځایونو کې مانه تپوسونه شوي دي چې په موسیقارانو کې ته د چا نه متاثرې نو ما وایي چې دا موسیقي ما شروع کړې ده نو زما په دې زړه او په دماغ باندې د رفیق استاد یو داسې چاپ پروت و چې هغه زه په دې مجبوره کړی یم چې زه دې څه ووایم یقین وکړې ګور دا د زړه حل درته وایم بیا یو دور و چې سبزلی خان استاد عبدالله جان استاد د ګلستان بابا او دغسې د هغې سره نور تیر هیر آوازونه اسلم بھائی چې کوم کتاب لیکلی دی هغې کې د هر څه موجود دي خو زه دا وایم چې دغه یو دور و بیا لالا چې کله راغلو رفیق لالا نو هغه سره د موسیقي په بله ډډه واوړېده دا دویم دور چې یادیږي دا د رفیق شینواری خدای بخلی په نوم باندې یادیږي چې موسیقي له یو نوی رخ یو نوی کار ورکو او د هند یو رنگ یو لورکې یو ټچ پکې واچولو د هند ځکه چې هند موسیقي کعبه ده او د هند نه چې کوم دی نو دا ټول موسیقي راوتی دي زه هم د دغې سوچ او د دغې فکر قائل یم چې جدت په ژبه کې په کار دی څنګه چې اپانن گو کې د حمزه د وینسرو دی ستا په انن گو کې د حمزه د وینسرو دی ستا په انن گو
سرودی سر ستاپ آنن گو کے دا حمزہ دا وی نسرو دی ستاپ آنن گو کے دا حمزہ دا وی نسرو دی تشوی دا پختو او تشوی دا پختو غزل ازوان زدی بابا کم تشوی دا پختو غزل ازوان زدی بابا کم ترا تا سبا سبا